وسلم فرمایي لا تتخذوا القبور مساجد. وی تاسو منی سلسله قبرونو لره د سجدو ځایونه د سشي د سجدو ځایونه یا لکه قبرونو لا بعض خلک قبرونه چې دین دا سم سجدهګاه جوړه کی کویږي په خبره باندې بس قبرونو ته ټیټ باز کیږي د قبرونو نه غواړي په قبرونو باندې میلې جوړي کویږي په خبره دا سيزونه نشته کویږي په خبره حتی په خولې نشته او د دې لیش نه سیوایم نشته بس دونه به قبر جوړي کویږي او بیا د قبرونو نه غوښتل د قبرونو نه غوښتل د قبرونو د صاحبانو نه غوښتل کویږي په خبره یا قبرونو والا تبعینه سجده کول دا معنا ده او بلکې دا چې شکل او شباهت هم نه جوړول پکار چې اغه نه مخامخ کا مقابل کا سره ځخر چې دې جوړ سجده کوي وای زونو سيزونو شریعت اجازه ورکړي او هغه داسې نه ده چې مقابل کس د اغه نه د سجده معلوم چې دا جوړ سجده ده یا یو څه ولهذا تاسو مجوړ الله فرمایي لا تتخذوا القبور مساجد. وی تاسو منی سلسله قبرونو لره د سجدو ځایونه د سشي د سجدو ځایونه یا لکه قبرونو لا بعض خلک قبرونه چې دین دا سم سجدهګاه جوړه کی کویږي په خبره باندې بس قبرونو ته ټیټ باز کیږي د قبرونو نه غواړي په قبرونو باندې میلې جوړي کویږي په خبره دا سيزونه نشته کویږي په خبره حتی په خولې نشته او د دې لیش نه سیوایم نشته بس دونه به قبر جوړي کویږي او بیا د قبرونو نه غوښتل د قبرونو نه غوښتل د قبرونو د صاحبانو نه غوښتل کویږي په خبره یا قبرونو والا تبعینه سجده کول دا معنا ده او بلکې دا چې شکل او شباهت هم نه جوړول پکار چې اغه نه مخامخ کا مقابل کا سره ځخر چې دې جوړ سجده کوي وای زونو سيزونو شریعت اجازه ورکړي او هغه داسې نه ده چې مقابل کس د اغه نه د سجده معلوم چې دا جوړ سجده ده یا یو څه ولهذا تاسو مجوړ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لا تتخذوا القبور مساجد. وی تاسو منی سلسله قبرونو لره د سجدو ځایونه د سشي د سجدو ځایونه یا لکه قبرونو لا بعض خلک قبرونه چې دین دا سم سجدهګاه جوړه کی کویږي په خبره باندې بس قبرونو ته ټیټ باز کیږي د قبرونو نه غواړي په قبرونو باندې میلې جوړي کویږي په خبره دا سيزونه نشته کویږي په خبره حتی په خولې نشته او د دې لیش نه سیوایم نشته بس دونه به قبر جوړي کویږي او بیا د قبر